اول به داسې هله په خپل موټي کې زه ټوله دنیا ووینم هله په خپل موټه کې زه ټوله دنیا ووینم چې خپلې اوښکې ستا په سترګو کې اشنا ووینم هله په خپل موټه کې زه ټوله دنیا ووینم چې خپلې اوښکې ستا په سترګو کې اشنا ووینم او د نادان زړه په ارزوګانو باندې اور پسې کړم د نادان زړه په ارزوګانو باندې اور پسې کړم تمنا ووینم نادان زړه په ارزوګانو باندې اور پسې کړم چې ریبل سوی کښت د خپلې تمنا ووینم او زه په لمن کې پټ د اوښکو څراغونه کړمه زه په لمن کې پټ د اوښکو څراغونه کړمه چې دا بهمیره او ړنده کڼه هوا ووینم زه په لمن کې پټ د اوښکو څراغونه کړمه چې دا بهمیره او ړنده کڼه هوا ووینم او دا شعر مولوي صاحب ستا دپاره د حسن ورا د مستۍ ژور او د خوبانو نڅا د حسن ورا د مستۍ ژور او د خوبانو نڅا ځان په دا دومره ګڼه ګوڼه کې تنها ووینم د حسن ورا د مستۍ ژور او د خوبانو نڅا ځان په دا دومره ګڼه ګوڼه کې تنها ووینم او ځنګل د زلفو او رڼا د مخې شرایا ده ځنګل د زلفو او رڼا د مخې شرایا ده توره تیاره وي له تنا سره برېښنا ووینم ځنګل د زلفو او رڼا د مخې شرایا ده توره تیاره وي له تنا سره برېښنا ووینم او آخري شعر دی زور د کمزوري د یو نوي سباوون زری سي زور د کمزوري د یو نوي سباوون زری سي چې نړېدلې ستا د اوسپنې کلا ووینم زور د کمزوري د یو نوي سباوون زری سي چې نړېدلې ستا د اوسپنې کلا ووینم ډېره مننه لنډ نو مطلب ده د حال په ژبه ګونګی زړه وای له توپانه وزم د حال په ژبه ګونګی زړه وای له توپانه وزم ما هوډه کړې ده د خپل ذات له زندانه وزم ژبه ګونګی زړه وای له توپانه ما هوډه کړې ده د خپل ذات له زندانه وزم او تر څو چې جوش وو په زنځیر د لیونتوب تړلی تر څو چې جوش وو په زنځیر د لیونتوب تړلی هلته لا ژوند وو اوس د ژونده له پیمانه وزم تر څو چې جوش وو په زنځیر د لیونتوب تړلی هلته لا ژوند وو اوس د ژونده له پیمانه وزم زیاته ته پوه شولې او ستا د اوښکو ژبه پوه شوه زیاته ته پوه شولې او ستا د اوښکو ژبه پوه شوه د غمو څلې زه لوګی د اور له میانه وزم زیاته ته پوه شولې او ستا د اوښکو ژبه پوه شوه د غمو څلې زه لوګی د اور له میانه وزم او د ژوند مرغه د مرګني احساس له بامه والوت د ژوند مرغه د مرګني احساس له بامه والوت د ړندو خلکو
په یرغل کې له مکانه وځم د ژوند مرغه د مرغګني احساس له بامه والوت د ړندو خلکو په یرغل کې له مکانه وځم او سپینه سپوږمۍ ده سپیرر دشت زه او تڼاکې سترګې سپینه سپوږمۍ ده سپیرر دشت زه او تڼاکې سترګې په مات پښو دي د یادونو له کاروانه وځم ما ته معلوم دی او آخري مقطع ده ما ته معلوم دی زما د بخت د ممتحن زما د بخت د ممتحن صفرونه ما ته معلوم دی زما د بخت د ممتحن صفرونه سپینه پرچه اخلم عارف له امتحانه وځم ډېره مننه عارف صاحب د بیا لوی اختر رانږدې ده بیا بیا راوغواړو ډاکټر خالق زیار وایي یو د مینې باب